أول بقى دته یو ورغوي کوم د غیرت پزې چې نمري افغان نه دنو چې بوګني دي د تیارو نه کاروان نه دی چې په توره د ابدال لړاوي خورې که بچې د میرویس خان شي پټان نه دی چې تاریخ د پښتنو پکان ولي که زمري شي د جنګونو انسان نه دی چې دارو د پښتنو نه شي په جون کې نو که هوښیار د زمانې د لقمان نه دی چې دارو د پښتنو نه شي په جون کې که اوخیار د زمانه د لقمان نه دی اے ملنګ چې پښتون ته سپکتی شي نو هر پښتون پخ پوهېږي حیوان نه دی ستا چې سجدې ته لګېدل لګېدل هغه تندي مات شو ستا په قاتل نظر برجونه د زړګي مات شو ستا چې سجدې ته لګېدل لګېدل هغه تندي مات شو ستا په قاتل نظر برجونه د زړګي مات شو جانان پاس د وختونو تیارې وتختوا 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 د پیغل جنو پلا سنو لا سنو کی بنگلی مات شو د پیغل جنو پلا سنو لا سنو کی بنگلی مات شو ستا پا قاتل نظر برجنا د زرگی مات شو ستا چی سجدے تا لگے دل ہاغ تن دی مات شو ستا پا قاتل نظر برجنا د زرگی مات شو چې خلا کان به ډېر وي د مست په لمن چې خلا کان به ډېر وي د مست په لمن چې خلا کان به ډېر وي د مست په لمن چې خلا کان به ډېر وي د مست په لمن لالیا غسر جامونا جامونا د ساتی مات شو لالیا غسر جامونا جامونا د ساتی مات شو او ستا په قاتل نظر برجونا د زړګي مات شو ستا چې سجدې ته لګېدل لګېدل هغه تندي مات شو ستا په قاتل نظر برجونا د زړګي مات شو د زنجیرونو په شرنګا کې چې به جون تیر وو د زنجیرونو په شرنګا کې چې به جون تیر وو د زنجیرونو په شرنګا کې چې به جون تیر وو د زنجیرونو په شرنګا کې چې به جون تیر وو وس د هغې خلکو د یاد د یاد هغه بوت کی مات شو وس د هغې خلکو د یاد د یاد هغه بوت کی مات شو ستا په قاتل نظر برجونا د زړګي مات شو ملنګ یار ستا نظر غواړي زاړه یادونه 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 زکه د سترګو کې تیر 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 ازغی مات شو او زکه د سترګو کې تیر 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 ازغی مات شو ستا په قاتل نظر برجونا د زړګي مات شو ستا چې سجدې ته لګېدل لګېدل هغه تندي مات شو ستا په قاتل نظر برجونا د زړګي مات شو